سبینې ناشتې ټایم و بس چایو کې مو ته پیلۍ واچوله او یو ښکلی شان ګوټ مو ته وکړو نو بس مزه یې وکړه. هر حال ویلکم بیک ستړی مه شئ. هغه دې بعد دکان ته راکوز شو د جلۍ وغیره بس تشې وې. ما وې چې درځه بس چپس ورته جلۍ وکړې ډک کا. هغه دې بعد د منځ کې پکې ګیلن وله رالو ما یې ساده فارغ کوو. هغه دې بعد د چپسو کې جلۍ لګوم ته چې بیا راله نو د شاندار کپنۍ ولته وکړه. دې سړي بچي دي د چپس پکې یو اوږدو دوه پکې اوږدو بیا پکې دوه وړو. هغه دې بعد مو ته جلۍ کې چپس ولګولو. اوس فاینل لوک تاسو په مخ کې ده. هغه دې بعد روان شو بازار ته ځکه چې د بایک کې لونې مسله وه نو دې وجې نه نو ټول نه پیل رالو مستري دکان ته او دا مو ورته ور مخکې کړو مې دا د مسله ده پکې. هغه دې بعد د سبزۍ دکان ته رالو لونې کور کې سبزۍ ختمه وه نو دا مو واخسته. بیا پرنټ دکان ته رالو پرنټ مو وکړو د ځینه او دکان ته پاره مو انډې واخستې او بیا دکان دې پر رالو مالګې مو د ځینه واخستې. بیا بس مړه فروټو ته مې زړه شوی نو د ځینه مې مالټا او امرود تر واخستو روانه شوم کور طرف ته. هغه دې بعد چې کور ته رالم نو اودس مو ته وکړو ځکه د منځه ټایم و منځه طرف ته روان شو. منځه نه چې رالم بس روټۍ ټایم نو روټۍ مو ته وخوړه. مو سره روټۍ کې چڼو دالو نو بس څنګه مو یوه ګاپه وکړه نو مزه یې وکړه. مې لویږو به یو نوي ولاګ کې په مخه مو شه.